تاسو ته یو ذکر وایم محترم. اکثر دنیاوي مشکلات ډېر زه مکه کې وم یو 4 ورځې مخکې شپږ یو کس راغی د ریاض نه ماله ما ته قاري صاحب دومره مشکلاتو کې چې 58,000 را باندې قرضه ده د سعودي ریالونه 58,000 نه د ما خیال دی 50 लाख روپۍ جوړېږي. یو ډېره غریبي مې ده او کور کې مې بچي نه اردي قسم دی ریاض ته د ریاض نه راغلی و دغه کې مکې ته دونه سفر دی لکه دې نه چې کراچۍ ته دی او اورېدلي مې چې ته عمرې له راغلی تا له ملاقات له راغلی بس چې دعا راته وکړي. قاري صاحب او ګاډۍ م رانه شریکې والا به وتلي دلته داسې عجیبه غوندې نظام دی که چا سعودي کې وخت تېر کړي پته ورته لګېږي څه سخت غوندې ژوند دی مسافري الله دې موږ ټول د مسافرۍ د ژوند نه وساتي امین ووایي. بس لږه خورئ خو په کور خورئ محترم دلته ګاډۍ ځان له ولګوه بار خو په کور خوره خپلو بچو له راځه مسافرۍ څه درندګۍ والا زندګي ده اخره. ما د مسافرو حال ولیده ما بیروني ممالکو ته ډېرې سفرې وکړې ما دا بیروني حال ولیده د مسافر اخري اوس کې چې رالی منفوخه کې زما بیان یو اترو د مخکې منفوخه یو غټ دغه دی ریاض کې ډېر مسافر راغلي زما بیان ده ته په دې قاري صاحب دغه د ما دا بیان به چې ته په دې میډیا ګوري چې ما د هغې حال ولي وایي د قاري صاحب بیان هغې په منډه منډه جامې بدلې کړې وې لامبل ټول د وخت را منډې وال یو غټه حجره ده هلته دا دغه هم کېږي که څوک منفوخې ته تللي ښه ماشاءالله یو غټه دیره ده هلته هغې پکې دا دغه هم کوي. ما چې د هغې حال مې دې دا منډې ولې وایي دې اوس راله اوبه لامبي کپړې به بدلې کړي خپلې کپړې به مشین ته واچي او ځان له به کانه باندې کړي نو دې د دې 4-5 غنټې په دې وځي چې د کار نه راشي ډېر پرې باندې خفه شو. دلته خو موږ له قسم دی چې مسافر شي نو د ښځو قدر ورشي تیاره وله ورکوي جامې ورته ایسرې کړې په انګر کې زوړندې کړي کانه تیاره بوټ پالش هر څه ورکوي که نه خو چې لړ شي محترم پته ورته د ښځې ولګېږي قدر ورته معلوم شي. نو د ریاض نه ما یو کس راغلی ما ته حضرت ډېر مشکلاتو کې ما یو ذکر دله دلته مکه کې در کوم ته وکړو د دې تا لږ ګرنټي در کوم چې 3 ورځو کې به تاثیر ښیي انشاءالله او دا د په خپله کوم تاسو ته نن وایم ووایم که ونه وایم انشاءالله اواز رانغی چې څوک وایي ووایې لاس اوچت کړي سبحان الله صحیح دا زه په خپله هم کوم او زه خو ډېر وایم او تاسو ته لږ مقدار کې وایم 3 ورځو کې به دا ذکر رزلټ ښیي چې په 3 ورځو کې اونه خورا به شي زما مخې ته به ودرېږي ډایرکټ په زما مخې ته ودرېږي وایي دروغ دی ویلي بس نوره خبره نه کوم دونه ګارنټي ورکوم څوک تا له مولا درکوي دونه ګارنټي زه دله د منبر نه در کوم 3 ورځو کې به رزلټ ښیي چې ویې نه خو ما ته مخاطب ودرېږه وی مولوي صاحب پټکي په سر دی په منبر باندې دروغ ویلي او دا د ما ګارنټي ده چې چا له مې ورکړې ده ذکر مې کس له ورکړه چې لاړ ریاض ته لاړه د شپې عمرې م وکړه چې لاړه 3 ورځې پسې راته کال وکړه قسم د قاري صاحب په 4 میاشتو کې مې 300 ریال په 2 ورځو کې خپلې ابۍ له ولېږل سبحان الله ووایي په مکه کې ومله وی 300 ریال مې کور ته ولېږل ابۍ مې جړلو چې بچیه 4-5 میاشتې وشوې نارې او خرزونه م کړي دي څنګه چل وکړې ما ته چې یو مولا سره میلاو شوی م هغه راته یو وظیفه ښودلې ده او قسم دې په 2 ورځو کې مې 300 ریال وګټل 300 ریال نه ډېر روپۍ جوړېږي تاسو پته لګي نو ما ته پته دا رزلټ ښیي او مشکلات په دنیا کې چاته نشته یو اخیری جمله وایم بس اخره کې درته دا ذکر خیم دعا کو آواز مې خراب امام الانبیاء جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک جمله او فرمایله اے صحابو تاسو د زندگی تیر شي تاسو باندې د نارې راشي هر قسم حالت ته په تاسو راشي خو صحابو ستاسو جبه د الله د ذکر نه غافل نشي او مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر مثل الحي والميت صحابو تاسو ته یو سخت جمله وایم نن اے مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر هغه انسان چې ذکر د الله کوي مثل الحي والميت که ذکر د کو نو صحابو جمدی تاسو او که ذکر تاسو په خوله باندې نو صحابو که تاسو ګرځئ خو مثالم د مړو دی ګوره یاد ساتئ تاسو مړی زما پکاته کې امام الانبیاء فرمایل محترم او تاسو ته عجیبه جمله وایم القول البديع علامه سخاوي رحمت الله علیه القول البديع في الصلاه على حبيب الشفيع کې یو واقع لیکلی ده او د ذکر ما تاسو ته ډیر فواید دي دا تعالی محترم دنیاوی مشکلات حل کینو الله وی قبر بدرته نه اسانم خو هاغه مؤمن چې روزانه کاونټر د سری الله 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 استغفر الله
وای لا حول ولا قوة الا بالله وایا درود شریف وای چې څه په خوله باندې درځي خو وایه خو وایه د الله ذکر کو الله الصمد الله الصمد قل هو الله چې څه درځي وایه الله وی رضا کېږم داسو ته ما وی د چاړه په ژبه باندې مور پلار وی الله وی بندګانو ما ته محبوب یې زه ستاسو په ژبه پوهېږم ستا د ژبې نه چې زما یاد هر څنګه وځي هر څنګه اواز چې ووته او زه یو عجیبه جمله وایم جبریل علیه السلام نبی علیه السلام نه راغی خبره نیمه کې پاتې د الله رسول تا نه قربان شم قسم دی الله تعالی داسې څه درکړي دي چې مخکني امتونو له نه دي ورکړي نبی علیه السلام متوجه شه ورته پته وه جبریل څه داسې دي چې مال او زما امت له راکړي دي مخکنو له نه دي ورکړي د الله رسول وی مخکنو امتونو به الله ته اوازونه کول خو خدای دوباره جواب نه دی ورکړي لیکن چې ستا فیصله راغله او ستا حق راغی نو ستا په حق کې وفرمایل چې فذکروني اذکرکم مخکنو امتونو به زه یادونم خو ما نه دی یاد کړی نن مې کاته الټه کړه کتاب مې بدل کړ قرآن کتاب مې بدل کړ تورات زبور دا آسماني کتابونه دي قرآن مې ووی او یو جمله مې وویله چې مخکنو امتونو ما ته ډېرې چغې والې دي او اوازونه یې کړي دي په شا مې نه دي کتلی کار مې وله کړی دی خو یاد کړی مې نه دی لیکن چې ستا د امت باری راله فذکروني اذکرکم ستا بنده چې ما یو پیره یاد کړي نو قسم دې زه 10 پیره یاد کړم شکر صاحب سبحان الله ستا بنده ما یاد کړي نو زه به یې یاد کړم ما نن سیستم بدل کړ دا ستا د امت خاصه ده چې ستا امتي الله ووایي الله ورته د بر نه فرښتو ته ووایي ای په فرش باندې ستا امتي د الله تذکره وکړي نو په عرش باندې زما رب په عرش باندې زما رب د فرښتو په مجلس کې ستا تذکره وکړي یو انسان دی ووی چې الله دلته دی الله ووی الله بره په اسمان فرښتې مخاطب کړي وی پلانکي بنده زما نوم واغستا تا تذکره بره په اسمان باندې وشي او دا زه نه وایم دا الله وایي محترم او خدای دروغ وایي دا زموږ عقیده نه زموږ په ذهن کې الله دروغ وایي زموږ یقین دا نه راځي الله وایي ته ما لاندې یاد کړه په فرش او زه دې په عرش یادوم محترم تاسو ته یو ذکر ویم هر قسم دنیاوي مشکل در باندې راغی غم در باندې راغی لاس ته تنګ شه ته پوه شو چې بنده ته محتاجه کېږم یو ذکر دی 3 ټکي دي محترمو 3 څلور ټکي دا به ستا په ژبه باندې اټومیټک جاري کېږي خو شرط پکې دا دی چې لږه غونتې تقوا غواړي دروغ به نه وایي دغه اوقاتو کې چاله به فضول سیوایي خبرې به نه کې غیبت به نه کې د هفته 2 ورځو کې مسلسل غیبت به نه کې مکمل دروغ به نه وایي سترګونه به د بدنظري نه کېږي بس کاونټر باندې به د یو لفظ 3 ټکي د خولې نه وځي هغه 3 ټکي دا دي محترمو یا وهابو یا فتاحو الله الصمد بس دا یو 3 ټکي دي یا وهابو که بیا چارې نه ورته نو بره کمره کې ناست دی یا حاجي صاحب یاد بشي آسان دی یا وهابو یا فتاحو الله الصمد هر قسم مشکل در باندې راغی او څه نه کېږي بالکل څه نه کېږي او بند شوې بس ډایرکټ په اټومیټک ستا ژبه دا شروع کړي یا وهابو یا فتاحو الله الصمد دا یو پیره شوه څونه به وایي دا به 3013 پیرې څونه به وایي 3013 او مخکې وروستو به ته 3 پیرې درود شریف وایي 3 پیرې درود شریف اول 3013 پیرې یا وهابو یا فتاحو الله الصمد بیا 3 پیرې درود شریف او زړه باندې بلاس کړي خدای مشکل کې مو ته ازادېدونکې او ته ورکوونکې خدای ته امداد کوه بس الله وایي چې اواز دې ما ته راورسېده نو زه ډېر غیر ته چې یو عام سړي ته دروازه وډبې او مشکل کې او هغه کې لږ غوندې غیرت وي نو هغه د بېنوا نه لیږي محترمو بېنوا دې نه لیږي نو چې بیا ته د الله د ذات او د در دروازه وډبې او د خدای در ته ودرېږي نو د الله نه غیرتي ذات شته جواب راکړي د الله نه غیرتي ذات شته بس الله وی ما ته وایه زه اواز در کوم او اوس زه د انتظام کوم دا ذکر زه خپله کوم دا زما روزمره خو زما مقدار ډېر دی تاسو ته نه وایم او نه تاسو هغه مقدار ویلی شي بس 3013 پیرې وایه داسې که ویلی شي سیوا ویلی شي هر څومره ویلی شي 2 ورځو کې به خدای سیسټم ټیکي ریزلټ په 3 ورځو کې وځي لکه 2 ورځو کې به سیسټم انشاءالله ستا کلیر کېږي या हबीब सलाम अलैका सलाम